بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ستاسو د نن ورځ درس په پاور پوینټ پروګرام کې ویو ټاپ ده. ویو ډایرکشن چپ طرف ده، ویم ښی طرف ته را بدل شي، ښی طرف ته شو، بیرته چپ طرف ته لیږي. 100% زوم دی پکار ده، ساده مسله ده. نو 400% فټ ټو وینډو عادي حالت ته یې راولي. کلر ګری سکیل بلیک اینډ وایټ. وظیفه یې دا ده چې پریزنټیشن تا ته رنګه وښکاري که ساده وښکاري. بلیک اینډ وایټ اخلم تور سپین موږ ته ښکاري ساده. ګټه و د استفاده کولو ځای دا ده کله چې ته وغواړې دا پرنټ کې پریزنټیشن، نو تا سره پرنټر وسلي ته دا پرنټ کې دغه سایه مکمل پرنټ کیږي او ستا د پرنټر رنګ ډیر زیات اضافه مصرفیږي. که چېرې تا سره پرنټر ساده وي نو دغه سایه تقریبا فولادي او خاکستري پرنټ کیږي چې لیکل دې پکې سم نه ښکاري. نو د لپاره ته کولی شي چې راشي د بلیک اینډ وایټ څخه استفاده وکړي تر څو لیکل دې هم صفا وښکاري او همدارنګه د پرنټر رنګ دې هم ډېر زیات مصرف نه شي. نو ته کولی شي له ده کار واخلې. بېرته راځم بیک ټو کلر اخلم او نوي وینډو څه کوي؟ نوي وینډو نه ورکوي، د همدغې یو کاپي یا ډوپلیکیټ موږ له خلاصوي چې ترمنځ یې رابطه هم شتون لري چې په یو کې تغییر راولي په بل کې به تغییر راځي. د عکس مې لرې کړه دسه. بیرته راځم دی بل له تاسو ګورئ چې پر هغه کې هم نشته. ارنج حال دواړه منظم کوي، کاسکیډ یو بل پر سر باندې راولي. موو سپلیټ کې چېرې سلایډ نیویګیشن پین غټول غواړئ دې سایې ته ماوس وړئ کش کوئ. نوټ ایریا غټول غواړئ دې سایې ته ماوس وړئ کش کوئ. دغه کار د موو سپلیټ په ذریعې هم کېږي. کلیک پرې وکئ، کرزر ډایرکټ هلته لاړ. که چېرې سلایډ نیویګیشن پین وړوکی کول غواړئ لیفټ ایرو کې، که غټ کول غواړئ رایټ ایرو کې، که چېرې نوټ ایریا وړوکی کول غواړئ ډاون ایرو کې، او که چېرې غټ کول غواړئ بیا اپ ایرو کې، پورته ایرو کې. وخت چې د کله کار خلاص شو بیرته راشه پرې کلیک کړه نو هغه به هماغسې پاتې شي. سویچ وینډو خو پوهېږئ نو چې له یو فایل بل او له بل فایل بل ته تاسو ماکرو تاسو کولی شئ چې دغه رقم چې څنګه کمانډونه دي یوه کمانډ جوړ کړئ په شرط د ده چې د پروګرامینګ پر لنګویج سره پوه شي. کله چې کمپیوټر ساینس ښوونځي ته لاړئ مسلک مو همدا شو بیا پر ده سره پوهېږي. ورډ پروګرام کې مو پکې لیکل ریکارډ کوی شو، دلته پکې لیکل نه شو ریکارډ کولی. راځو فایل مینو ته چې فایل مینو انفو مو په ورډ پروګرام کې مکمل لوستی او چې د فایل په اړه پکې معلومات یو همدارنګه له ده ځي کولی شو څه شی وضع کړو، پاسورډ پرې ورکړو. نیو اوپن سیو سیوس مو هم لوستي وو. د سیوس لومړۍ دنده دا ده چې کله موږ وغواړو یو فایل د لومړي ځل لپاره په کمپیوټر ثبت کړو، لا مو نه ده ثبت کړی نو سیوس. بیا چې کله تاسو یو فایل په کمپیوټر ثبت کړی دی له هغه بعد راغلی پکې تغییر راوړئ. مثال په توګه دغه فایل لا ما دا یو ځل سیوس کړی ثبت ده دلته، اوس زه غواړم په ده کې تغییرات راولم. دغه یو لیکل ترې ما ډلیټ کړ. اوس چې دا تغییر ته غواړې ثبت شي نو بیا سیو. او د سیوس بله دنده دا ده چې یو فایل درته په څو نومونو ثبت کوي. یو ځل راځي سیوس ته په یو نوم یې ثبت کوي، بیا راځي سیوس ته په بل نوم یې ثبت کوي، بیا راځي سیوس ته په بل نوم سره یې ثبت کوي. پرنټ ته راځو چې په پرنټ کې ورته تاسو ویلی شئ چې څو کاپي باید تاسو ولرئ. همدارنګه پرنټر به انتخاب کوئ. ټول سلایډونه پرنټ کول غواړئ، پرنټ سلیکشن کې به ورته تاسو سلایډونه د کنټرول بټن په نیولو سره انتخاب کوئ. نو بیا به یوازې هغه سلایډونه پرنټ کیږي درته. او کرنټ سلایډ څه معنا؟ په کوم سلایډ کې چې ولاړستی. او کسټوم رینج معنا دا ده چې ورته وایي اول سلایډ کاما اتم کاما شپږ څلوېښت کاما له نهه نوي څخه تر 115. صحیح ده، دغه پرنټ کوي، بیا دا نور نه پرنټ کوي. په یوې صفحه کې یو سلایډ راشي، یو سلایډ سره د نوټ راشي، آوټلاین یوازې لیکل راشي، سلایډونه را نشي که نه یو سلایډ راشي، دوه راشي، څلور راشي، شپږ راشي، څومره راشي ته کولی شي همغه واخلي. او کولیټډ اورینټیشن او کلر مو هم ولوست. څه چې پکې مهم دي په ایکسپورټ کې لومړی دا پی ډي اف ته بدلول، بل له ده څخه ویډیو جوړول. کریټ ویډیو باندې کلیک کوئ. که چېرې تاسو خپل غږ پکې ریکارډ کړی یا مو ټایم ورکړی، سلایډ شو کې مو ولوسته که نه ریکارډ سلایډ شو او ټایمینګ ریهرس ټایمینګ، نو بیا به تاسو دا کمانډ واخلئ تر څو هغه ټایم او غږ هم پکې راشي. اوس غیر فعال دی ځکه چې موږ غږ نه ده ورکړی، که مو ورکړی له ده څخه استفاده کوی شي. هر سلایډ 100 سیکنډه بعد بدل شي، هر سلایډ د 2 سیکنډه بعد بدلیږي.
په کریټ ویډیو سره تاسو کلیک کوئ چېرته یې سیف کړئ زه غواړم د ډیسکټاپ پر سر سره یې سیف کړم سیف تر هغه چې دا کرښه نه پوره شوي تر هغه به تاسو دغه نه کلوز کوئ کله هم چې دا کرښه پوره شوه د ډیسکټاپ پر سر به درته ویډیو جوړه شي او بیا به تاسو دا کلوز کړئ ومن الله توفیق دو PowerPoint program